ملګرو یو وار بیا د پښین د ځوانانو مشاعره ستاسو په خدمت کې د مشاعرې په دې وخت کې وار راورسېدی ما ته یې لیوال ډیره مننه ساکن صاحب علامه ژوندي لره دا یو کلام عرض دی موږ د اختر مبارکي او پاتا یو ځای کوو موږ د اختر مبارکي او پاتا یو ځای کوو موږ د اختر مبارکي او پاتا یو ځای کوو کمبخته خلک یو شادي او پاتا یو ځای کوو بیخي ښایسته موږ د اختر مبارکي او پاتا یو ځای کوو کمبخته خلک یو شادي او پاتا یو ځای کوو ساکن صاحب دا شعر دی وایي نه وسیله لرو نه یو پر بل پوښتنه کوو نه وسیله لرو نه یو پر بل پوښتنه نه وسیله لرو نه یو پر بل پوښتنه کوو د مرګ په ورځ باندې سیالي او پاتا یو ځای کوو کمبخته خلک یو شادي او پاتا یو ځای کوو ښکاره جړیږو پر مقتول پټ د قاتل ملګري ښکاره جړیږو پر مقتول ښکاره جړیږو پر مقتول پټ د قاتل ملګري موږ ځینې خلک دښمني او پاتا یو ځای کوو مننه ښکاره جړیږو پر مقتول پټ د قاتل ملګري موږ ځینې خلک دښمني او پاتا یو ځای کوو کمبخته خلک یو شادي او پاتا یو ځای کوو تر څو چې موږ خپل ایمانونه تازه کړي نه وي تر څو چې موږ خپل ایمانونه تازه کړي نه وي بس تر هغو به خوشحالي او پاتا یو ځای کوو کمبخته خلک یو شادي او پاتا یو ځای کوو طاهر لیواله په ژوند ډیر کوو نفرت له خپلوۍ طاهر لیواله په ژوند ډیر کوو نفرت له خپلوۍ چې راسي مرګ نو بیا خپلوي او پاتا یو ځای کوو ډیره مننه طاهر لیواله په ژوند ډیر کوو نفرت له خپلوۍ چې راسي مرګ نو بیا خپلوي او پاتا یو ځای کوو کمبخته خلک یو شادي او پاتا یو ځای کوو موږ د اختر مبارکي او پاتا یو ځای کوو کمبخته خلک یو شادي او پاتا یو ځای کوو د توجه مې یو جهان مننه ملګرو دا و محمد طاهر لیوال چې تاسو ته خپل کلام وړاندې کوي